صلاة بدابا حيث مكاني دي أغمى وكانتا توجهت به كدانا دابا في توجهك أرقوا شوي بس فدي دكتور علماء اتفاق دي خبرنا كي نوافل بدابا جائز دي أرقوا شوي مخبي او دا آيات باقي محمولي فأينما تولوا فسم وجه الله صرف امام ابو يوسف فكي دو اختلاف لري يو غدا فاغم دا يو اختلاف مجيبه دي اغوي كي دا تكبير تحريما وقت قبلتا مخقا ام مستحب دي وي فرض واجب دي ابو يوسف وي كي تكبير تحريما پا وقت قبلتا مخقا ام فرض واجب ندي مستحب او بیا کې ارفع مخرار او جماهیر وینا خیر کې تدبیر تحریما وخت کې قبله ته مخ یو کو دینه و ما ابو یوسف او د جماهیر من کې فرق دی ابو یوسف وی دا حکم عام دی که په حضر کې کې په سفر کې نفل طرف ته کول شي په دا به کول شي او جماهیر وی ایمار با عام امام محمد جماهیر سره او فرم جماهیر سره اغیوی که نا پا حضر که خود قادره پا قبله او پا حضر که خود قادره پا زمکه نو دا حکم مختص دا حضر پوره ننه مختص چا پوره ده پا سفر پوره سفر که سلی دا تکلیفی پا زمکه کل نشی کده ده یا سفر که بعد وقت سلی پا سورلی کئی نو قبله تا پوره توجه نشی کده نو ابو یوسف وی حکم عام ده حضر سفر دوارو لبرده او جماهیر وی نا مختار ده سفر پوره دا یوا ابو یوسف وی وی ده تکبیر تحریما وکی قبلی تا مختول مستحب دی فرد واجب نا او جماهیر وی نا کدی مخلی هم ستاخو خلا کدی مخ نکلی هم ستاخو خلا بدر اختلاف ہو محمود ابن غیلان ام تیر دی وکی ام تیر دی یحیاء ابن آدم کوفی یحیاء ابن آدم کوفی دام مخی تیر شوی دی مادا تاویلو سقط و محافظو سفیان نمرا سفیان سوری دے ابو زبیر قبار برتیری کی تابعی دے عن جابر قال جابری بعثنی اولی گمادر نبی علیہ السلام پر حاجت کی فجئتہو کہ ورلم فدا سے حال کہ وہ یصلی علی راحلتہی کہ رسول اللہ مبارک پر راحل مسکا نحو المشرق او سجود بے اخفض و درکونا دا ابو یوسف دا دلیل دے گورا وی دا دا مطلق دے یصلی دیکھئے سفر قید نیست ہے پہ سفر کم پہ دا بکولی شی نفر او پہ حضر کم موائیونا بلدے کہ دا سفر قید شتا دے نو قانون دا دے چی پہ یو محمل کی مطلق و مقید را شی مطلق و مقید حمل چی دا مطلق دے سفر ذکر نیست ہے بلدے کہ پہ کہ دا سفر ذکر شتا دا مطلق پہ غیور حمل شی دینا سمالو میگی دینا دا مالو شی نوافل پر سفر کولش او بلتے سے معلوم اشوا سجدہ با اخفض ہی در رکھونا دیر بٹی ٹھیک سجدہ پا دابا میں لگوا بس کوئی اشارہ ہوتا او درین تے سے معلوم اشوا کہ مخت مشرق تمی پروانشتا اس پروانشتا دا سلور مسئلے شوی دو تو فی البابی چی نور سمر روایت تیر سفر قید پکے دے یو کہ سفر قید نشتا مطلق دے نپا مقید بے حمل وفي الباب عن انس ابو داود كده فكرة شباب ده انس ابو داود كده ده ابن عمر وبخاري مسلم دواله كده ده ابو سعيد مسلم ده احمد كده ده عامر ابن ربيعه بخاري مسلم دواله كده ما كده قال ابو عيسى حديث جابر رضي الله تعالى عنه حديث حسن صحيح روي من غير وجه عن جابر رضي الله تعالى عنه وعن عليه السلام که چرت په دابه دې مونځ کو او د سرج کې نجاست هم وي پروا نشته ځکه د پاسه پرې کپړه پرته وي نو چې سرج کې نجاست وي زین کې نو خیر دی د پاسه پرې یو کپړه وي که نه نو که خپو پورې نجاست هم وي پروا نشته وهكذا هو حكم السيارات في هذا الزمان صلاتك جائز في السيارات النوافل حيث ما توجهت
تاسو پیږي په خبره هر طرف ته چی او کته اعلان دې مکه بس خی ټیر کې بنا جاستی وی دی پروا نشته او فرس دې په دابه جایز دی خو خائف مطلوبه خائف طالبه لرا مطلوبه لرا چې بل دې طلب کوي یاد دې او کته طالب دې هغه تفصیل ما ویلې دې مخکې ده ورپسې ته ولا علی جنان مجاهد الانام بین الاختلاف ما بصر يسري رجل راحلہ مذکر و مؤنث دواړو ته دا تی په کې سره راغلی ده دا نقل دا اسمیت نه وصفیت ته راغلی دی نه الوړی مې وی دا وصفیت نه چا ته راغلی دی اسمیت ته ته پې رحل بار کې یا څوک وی تی د مبالغې د پاره هم راځي نو بس ناحله اصل کې هغې ناقې ته وي چې صلاحیت لري چې ته پې سور شي بار پې یو اغی ناقی توی الناقت اللتی تسلحو ان یزع الرجل علیها حملها اغی توی زور فرشا وبه قال حدثنا سفیان بن وکیع قال حدثنا ابو خالد اخبرنا عن بیت الله بن عمر ان كان عند عمر رضی اللہ تعالی عنہما وان النبی صلی اللہ علیہ وسلم صلى الى نراویان دے ټول ثقات تھی نبی علیہ السلام صلى الى بعیره او راحلته دا شک تراوی ندی دین اسم علومی گی که سترنی نو اخت و راحلیتا محکولش اوی مولانا دین دا معلوم چه راحلیتا محکیه یا بعیدتا نو پا معاتن الابل کی منسکول شکر دکر راحلیتا محکیه دا دلیل شد او کتوی چه پرون خو منا شکتی راحلی دا نو اغا مکروح تنزیحی دا دا بیان دا جواز شد وكان يصلي على راحلته حيث ما توجهت به لو صار بسيط يا شباب قال ابو عيسى على حديث ابن حسن صحيح وقال بعد ذلك لنا رب الصلاه الى الظاهر واحسن يستدعي قال ما جاء الى حرم العشاء وجه الصلاه فانظروا بالعشاء في حاضر الشيء عشاء ما سلطان رودات في فتح العين سرا وقيمت الصلاه فابدؤوا بالعشاء دينا معلوم جدا كما ما سلطان رودات حاضر الشيء ندا عذر ده ترك ده جماعته عذر ده ترك ده جماعات ده او زو سر پسی چه خبر ده قال حدثنا قتل و قال حدثنا سفیان بن عیین قال جلی آن نسیم رضی اللہ تعالی عنہ ینبو به النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال الى حر و عشاء و قیمة الصلاة فضعوا من عشائی و فی الوانا عائشتا براویان تا دی گورا قتیبم تیری سفیان بن عیین زہری ان السلو راویان تو تیر شوی یبلغ به النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال اذا حضر العشاء و قیمة الصلاة ما سلطان روڑے من سب دعو بالعشاء داود ظاہری و تواجب وی خاص و توی واجب وی وی امر دا فبدعو دا وجوب دا پارا دے او ایما اربعا و تدا ندب وی چه مستحب دی داود ظاہری واجب وی فبدعو روڑے با مخی کہ واجب دا او ایما اربعا امر کیا دا پارا اخلی ندب زمان دلیل سرے من سر حدیث رسول الله مبارک اے دا جابر روایت مرفوع قال رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم دا جابر دے لا تؤخروا الصلاة للطعام ولا لغیره سمعوئے لا تؤخروا الصلاة للطعام ولا لغیره لا تؤخروا الصلاة للطعام ولا لغیره اگر کہ رواز ضعیف تے گوئے سمجھوئے لکا رواز سرے ضعیف تے کمزور ہو جائے او اگی او بل جواب ہم کئی ادا کہ لا تو اخرو دا وقت نیمر اس تو کاوا یا دا وقت مختار نیمر اس تو کاوا یا دا وقت نیمر اس تو کاوا یا دا وقت مختار وہ خیر وجوب دل ختم کر واجب نہ دے واجب نہ دے ولی اصل کہ علت تے اگر خبر باسانا شی علت ایسا شی دے دیر علتو نے دیر را دے یو خدا علت اے دے کہ بعض حضرات پر کی حصول قیدون لگیور گیدہ تبین ویدہ محول دے پاقت و عام کے قلیل او یہ رکی گی کہ سوک میل مرا برغنش شرق میل مرا نش وی پاری محمول دی او کتو عام بیرو بیام رستو کوا یا شو
او بعض حضرات سوی وینا دا محمول دی پاغ وقت طعام یرا دا فساد کی اسخانش بعض وقت طعام یخی اوی که منس کم نخی یخی گی بیا دا خوراک نوزی روڑیم خکل کی گی دا خوراک نوزی دوش او بعض حضرات وی چه اصل وجه امام ابو حنیفه رحمت الله علیه لیکلی دا اغه وی چه پا نفس کی وسوسه راځي طعام ته شوق راځي نو امام ابو حنیفه رحمت الله علیه فرمایي وی ان یکونا طعامی صلاتن احب ان یکونا طعامی صلاتن احب الی من ان اکونا صلاتی طعاما دا څه دی کړه چې زه دا موس کوم او ډوډۍ ته مې توجه وي د دې نه دا خله چې دا ډوډۍ خېټه کې وچم دا ډوډۍ راسره مونږ وکړي او بعضې حضرات وي دا محمول دي په هغه وخت کې سړی وږي وي نو دا ټول وجوهات ته لر کوه او بعضې علما وایي چې مختص بالصائم دی وایي روجې نیولې ده غریب څو وجې شوې لږې بیا شمېره لږ وندې یو وجه دا شوا چې طعام قلیل وي یاره دی چې څوک میلمانه را برغ نشي نو وي هغه صورت کې طعام مخکې کا دویم صورت دی چې د خرابېدو احتمالي وي نو مخکې کا خرابېدل دا چې یخ بشي یا څه درېیم احتمال څه دی دا د امام صاحب دا وروستو که دا بل مخکې کوه چې دی صائم دی صائم دی څلورم احتمال یې څه دی چې سلورم احتمال ایسے دے اگر جائر صحیح لیکن امام صاحب دا قول وقت مقدم تو دار مزیدار ہوئے دوت مخلال شروع خدا ماس خوتن دا روڑے ذکرے والے ہوتا نو اکثر دا ماس خوتن روڑے او من جمع کیے گی خیر احترازی نہ دے دا غرمے نہ جمع کیے گی دا غرمے خلق روڑے مخ کے پوری او من درست ہو کرے وفي الباب عن عائشة ومسلم كده او ده ابن عمر خبرنا ابن عمر بخاري مسلم ابو داود كده بخاري مسلم ابو داود كده يا سلمة ابن اكواد وام سلمة دوالا مستد احمد كده او ده اذا حضر رشا سمانا ده واه واه حضر دانا چه كور كه پرتي اذا وضع بين يده جده ده مخي كده حضر ده نو حدیث ندا معلومه چې روڑه کې خود ریشی ما سوتن روڑه نو بس روڑه مقدمه کا دمخ کے دا قال ابو عیسیٰ حدیث آنس رضی اللہ تعالی حدیث محسن صلی اللہ علیہ وسلم انتبا زید رجی من اصحاب نبی صلی اللہ علیہ وسلم من مرد رب العمر رمضوما رضی اللہ تعالی نبی یقول احمد و اصحاب یقول آنی ابدو من عشاء فاتب السلاة بالجماعت یبدعو بالعشاء حافظ ذکری کہ حکم عام ہر تو عام لدے بعض علماء مختص دا عشاء سره لګی بعض سلف لیکن قول مردود دی علت عام دی یار علت یې څه دی سبب عام دی او وجه تخصیص میں ذکر کړه ہاں جارود ابن معاذ تیر چې وسې قدی ہاں وساده دا وکیع وی او امام غزالی دا وی ہاں لیکن مولانا صاحب تقید دا نصف عقل مکوا تقید دا نصف عقل مکوا شابه سے دقا کل خبر دا چه خشو خدود برابری ہاں دغرنگی دا ابو حریرم دے دے ابن عباس پشان فمصنف دے ابن ابی شیبہ کی وتعشا دا ما سوکن روڑے خولل ابن عمر او قرد دے امام اوری دا ہاں عبد ابن سلیمان جی ما ویلو چه خوب لنبے سر تراشی اگه تسینا تو نوائی بیاستر گو تراکوشی دستر گی پٹی پٹی کی گی خواگی خواگی غیت نعاس ہوئی
او جزات کوسی نو قلب و تو قرطبی لکلی ذا تفصیل خا ما حواله ده تدرک لها و به قال حدثنا حارث بن اسحاق اسحاق الحماري وقال حدثنا عبد بن سليمان بن ابي بن جان نورنا ابي عائشه راویان تیر شوی دی ثقات دی جی قال رسول الله صلی الله علیه وسلم قال احدهم يصلي فليقل حدثنا اوت دی شی او په یو روایت ده نسائی کې دی فالیان صرف نو خبر چود کې کې خدا سے بنه خامخا من به انصراف کې کړ فلین صرف راو دی گردی ودی دی شی حتی یذهب عنه النوم چه خوب تلال شی دا فرد و نفل و طول و لوردی خدا محمول لی پا اغا صورت بانده چه وقت باقی وی او کچرت وقت تنگ وی یا مکروح رازی یا جمع دا نفوت کی گی نو بیا با اغا چل که چه بی بی اسما کلی و پسر و بوالا وار یا بی بی اسما پا اغا جمع که سورت الکسوب که پسر و بالو لی وی که نا بخاری کی بدل آرام شی انشاءاللہ نن پا لنبی جل کے او بی بی اسما پسر و بالو لی نو که وقت نا فوت کے دی یا جمع فوت کے دا نو بی ادا چلو که پسر و بالو او کنا نفل دی کول لال شو دشا فا انا حدکم اذا سولو دی نا او دی فلعلو یذهب دی بدی یستقلی یستقفر اللہ مکی دی فا یسوب بدا تب خیرہ او کی تا اللہم مغفر پا دے با اللہم معفر وی سبا وی نو اللهم اغفر لي ما أبخا او اللهم اغفر عين سرا عفروا الصامنة بالتراب خدای خورو کی میکا کڑکا نو خیر شو کنا شو زور پسیش مولانا نو حدیث سو مسلی معلوم شوی یہ خوب درزی او نفلو کی ہے نو او دش د فرض تفصیل میرا تا ہوئے او علت ام ذکر شو فی الباب عن انس البخاری کے دے او دا ابو هريره په مسلم شریف کې ده ها قال ابو عائشه رضی الله تعالی عنها حديث حسن صحيح هو ما جاء في من ذا او دا ظاهر آداب خي کې صاحب البيت او دا مزور خیال بساته ها و به قال حدثنا عن المقول بن قال قال حدثنا جماعه بن يزيد ابان ابن يزيد عطار ثقه ابان ابن يزيد عطار ثقه بدل ابن ميسر عقيلي ثقه ابو عطيه دا مولا دے دا بنی عقیل او سقہ دے رجل یو سلی دا بنو عقیلون دے خو سقہ دے حافظ دکلی کدے مولا دے معتق کانا مالک ابن الحویرس یعتینا منگل براتفی مسولہ نظم کو مسولہ کی مراتن مسجد دے یتحدث و حدیث پہ بے فحضرت سولا تو یوم یورز منز حاضر فقلنا لهم ورتوی تقدم مخشا فقال لی تقدم بعدکم تاسو کدی یو کس مخشی حتی احدثکم زبرت بیانکم لی ملا تقدم چی مند فارغ شما و بیان برتاوکم نو چی مند فارغ شنو بیا وطوی سمیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول من زار قوما فلا یا امہم یو قوم ملاقاتو کی دیدی وط امامتی نو ورکی ولی امہم رجل منہم اگی کلی یو قط امامتی ورکی نو دردی حدیث تو قتل اگر چی دا پیغمبر مبارک مقصد دانو دا حضور پاک مقصد داو چی دا امام اذن نہ بغیر بنا کے دا امام دا اذن نہ خود پا ظاہر ورمحمول کا اس بدر تراشی لا یؤم الرجل فی بیتی ولا سلطانی ہی سمیں ہوئے لا یؤم ماموم دے نشی رجل یو صلیف پا بیت پلکی لکستا کور دے وزدر الموزدر مخشی شما اماموم شو دا سے بنا کے لا یؤم الرجل فی بیتی ولا سلطانی سلطان دا غد غلبی دے دا امامت دے نو دا آغا پا کور کے و دا آغا پا غالبے دا زی کے لا یو ام و آغا دی ماموم نشی چی تے امام شے ولا یو جلسو علا تکرمتی ہی دا آغا پا گدے دیم جلوسو نشی اللہ بی اذنی ہی یا دری دا خبر اللہ بی اذنی ہی منچا سر لگو دوارو سر لگو آغا اذن در تا اوکی نو بیا خیر دی مخی کے دے شے نو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مقصد سو شابتے چی اجازت تا بغیر دا پا ظاہر ور محمول کا آن یو دا کدا ظاہر غیر اہلی نو بیا بنا محقی کی گئے ماتا ستویلیو کنا چی اغا احق بالامامت چی اعلم دیدا پا کم دیکھے چی یو جمعات لے امام نی سے یا خپل امام نی او خپل امامی وی اغا احق بالامامت تے دا اغا دا اذن نبا غیر بلسوک محقی مندشی کولے نو حدیث نسا معلومی گی ادا چی بغیر دا اذن دا امام نبا تا مند محقی نکے بس ذات معلوم شوا او دا مطلق محمول کا زو سر پسے شا حدیث کے نرازی
ثلاثه ادرے گا ثلاثه على كسبان الملك يوم المسك يوم القيامه ثلاثه على كسبان المسك يوم القيامه يو پاغي کې دا چې رجل اما قوما وهم به رازون نو که قوم پر راضی نه بیا نشي مخکې کېږي قوم خو په هغه سړي راضي دي چې کومې مستقل امام دی نو د هغه نه بغیر به نه کوي ورپسې شاه او باندې په کې تشدید کوي ها مولانا صاحب علماء جی کی کچرتے دا زائر پا علم و پا تقوی کی دا غخبر امام نزیاتو نو مستحب دا دی کی بیا دی مخ کنم مخ کی گئی پروانشتا خو مستحب دا دی بیا کی دی مخ او کنم پا علم کی دوار برابر و یاتی دا زائر دا ملاقاتی کمو بیا غا اولادی زوت مخ کی دا فراہیت ان یختص الامام نفسه بالدعا امام کې تا جوړ کړی دی د پاره چې به ځان ته دعا کوي تا ته به هم کوي یوازې دا نه چې ګنی ځان ته به دعا کوي او تا ته به نه کوي دا اوس ورپسې شه حدیث تقوا کیرا لا يحل لامرئ ان يصلي الرواه ندي ان ينظر في جوف بيت امرئ ان كده بل چاده کور میں استے بول بعض خلق ور چھ کنا کنجر و تزوے مس کنجر چا تا آواز کئی دروازہ کے نو سوڑ سوڑو کے نیغ نیغ گوری دا خر بچے سوڑو کے گوری یا کہ دروازہ لگا کولوی نو گوری خزو تا نیغ نیغ دا گناہ دا ہوئے گی پہ او اغا زمانہ چی دا حجاب نا مخ کی وا دا اغا یادی اغا وقیم گناہ دا سپتا لگی خد سر سر تور وی مرے سر توری سنے سر توری لوخی ویندی جامی ویندی بیا سکے خپل رشتدار بم نور دی پکور نیغ ورن نوزی خبیسا کنجر کنجر دا دا خدو بعد سڑی دا سی وی دا خدو دا ناستی خوخی وی خپل سڑی بدی ماما بدی مثال پتا ور تر بدی او چه کور تراشی خدو میانس که با کینی دلا دلا سلو سر کینی خدو سر سر پارا کینی که خدو تا قتل جائزم دی و بعد وقت دا خدو سپتے لگی اگر غریب بلوخی وین دی لپٹا بے خو دی تدور باچائی جامع بوین دی پا بد حال کے بے جامع وجود بیلون دی و تا نیخ پا کور ورن نو دی ولی دا زی ترے ما او زی مامے ما کم مامے او ترے نو خبیس بچی زوڑا اوخا سو تاوی او اجادت غوارا حتی یستعزینا اجادت غوارا نو چی نظر ممنو شو بید اجادتنا نو پا کور ورتل خو پا طریقه اولا ممنو شو یو دا یو تیدا مسئله معلوم شو دا خود حجاب نمخ کی وخو حجاب نپسم کسو کدا چاخ نزده رشتداری وردین اجادت پا غواره دویم سچو فا این نظر فقط دخلا ولی زکا چی دا دخول پا دی وجه من دی چی نظر گناه دا کنه نو نظر خود او که خبیصا گناه دیو شو ولا یا ام قومن امامتی دے نکی یو قوم تا چی خاص کی نفس پل پا دعا دونا ہم دے مناسبت دبا علاکہ ردینا سمانا ددی یو مانا دادا چی ردینا اغا ادعی مرادی دی چی پسی غید جمع باندے واری دی دی لکہ اہدنا السرات والمستقیم ہمام کو نپی گی غریبانان او تا دا اہدنا پا دے اہدینی ہوئے چی نکم دے قوم تا دعا ربنا آتنا ربنا ظلمنا پدیسوے ربی ہوئے یا تیغا مراد دی او بعض حضرات ہوئی کہ یا ام قوما فیخصونا بلا مانا مرادنا کہ دغا دعا گانے ندی کہ عام دعا گانے کے ملحق دا سوالات پا حکم دا سوالات کی وی نوی خدا مو بخی خوچی دا مختدیان میں اونا بخی مالا خو خیر راکا خدا طول تباکا نو دا گناہ دا فین فعلا قد خانہم دکا غیب دے اعتمادو کو نو چی اگر اجتماعی دعا گانے کمی را غلی دی پا چاکے پا منس کے پا فاتحہ کے دا سلام نمخ کے او یا پا قنوت نازلہو کے بعد ادعیہ دی نو اگر کے با قوم یادے
ولا يقوم الى الصلاه وهو حقن. ما ده تريكي خبره كده قصه سيادي حقن ممسك ده بوله تحاقن ويكنا ممسك ده غايته تحاقب ويكستا سخيانه او ممسك ده ريح تحازق وي يا ده ما وي كشرتي استرابي كيفيه تينا پیدا كونو خير دي جائز دي او كشرتي داس معمولي غند استرابي ثابته او چې خشوع خضوع ختمي بیا مكروه تنزيه دي او كدير استرابو غلا د غلو دوا نو بیا مكروه تحريم دي ما كده وحديث دسته مسلی معلومی شوی چاکور تب بی اذن نه داخلیږي په طریقه اولا او ظاهری سه معلومه شو چې اجازه ته بغیر به داخلیږي نه او نظرم گنا شو او بل قوم تب دعا که او بل دای چې حقلی مستمود رگا او په باب عن ابي هريره تب ابو داود کړي او د ابو امامه په مستد احمد کړي شبا اصل کې مولانا صاحب دا حسن و تولي وي دا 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 خبلا رأي دا كستاسو خيالو نما دا تويل چه اسماعيل ابن عياش چه كم علاك راویان خمم پريخو دا وقورا کنیار پا راویان هم کلام نده کلی علی ابن حجر سيقه دا اسماعيل ابن عياش متعلق مويلو چه دا دا روايات دا حجازيينونا کمزوري دي حجازيينونا او دا شاميانونا مضبوط دي حجازيون روايات كمزوري دي شاميانونا مضبوط دل تقولوا چه استاذ اسده حدثني حبيب بن صالح شامي دي حبيب بن ثابت شامي دي دا روايات مضبوط شو يزيد بن شريح هم سيقه دي ابو حي مؤذن حمسي دام سيقه دي شداد نم دي او صوبان خو پیجره دا پیغمبر مبارک مولا دي نو مولانا سيق اغا دعية مراد دي ذکر نفس ادعیه خو کاکاجی جائز دی پیغمبر مبارک دیر دعاگانی پہ افراد کردی دی کنے دی کردی نو کزان لدعا کے امام میں اوزان لمستقل منس کے دعا کے نو پس یہ غد افراد ایک بولی شے ہاں دابو حریرہ پا ابو داود کی دابو محمد پا عثمت مستند احمد کے دی ہاں دا سفر ابن نصیر سفرن دے اصل کے دا ضعیف راوی دے سفر ابن نصیر ضعیف راوی دے شابتے او مشہورم دے نور پر نسبت ہاں عبد الاعلى ابن واسل الكوفي ثقه دیکھو جو راوی راغی محمد ابن قاسم اسدی پلون بی دلاری احمد ابن حنبل وتوزع وكاذب وي احمد كذبه احمد حافظ ذکر دی پا تهذیب و تهذیب کی مو تقریب دوالو کی ذکر دی چا غوی دا کذاب دی او داری قطنیم وتوی کذاب وزاد احمد وتوی داری قطنیم او فضل ابن دلهم ففتحي دا دال سر دي دا دا معتدلون دي انا قال قيد حسن بصرينا قال سمعت انس بن مالك رضي الله عنه وعنهم قال روايات كمزور شو لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثه نور ام ويلي دي مصورين تم لعنت ويلي دي خا هو پدي مقدر ہوتا ويلي ما تاسو ته عدد کی حسر نی پدي مقدر ہوتا ويلي تاسو کلی جواب یا دی وقت و ترا دری مستحضر دینو بے بے نور موقعو کی نور بے دی رجل اما قوما وهم لہو کاریون امامتی کی قوم تا دا قوم نیخوخ و دا صدا وجل نیخوخ دا بدعات دی مبتدع دی فاسق دی جاہل دی دا بدعات فسق جہالت تا وجل او پا قوم کی تفضل وی علا او کپا دی بدگنی چیو تا مسکو لے کئی اگر وہ تنے کی خبر ہے کہ یہ دوی نیخ وخا نو بیا قوم لگونا دا او کہ قوم او کہ امام مبتدع دے فاسق دے جاہل دے او قوم کی تے غور دے نو بیا دا مکروح تحریمی دے شاملی کلی دے
داري دایي خو روایت کمزور دي ضعيف دي موضوعي دي خو نور روایت پکشتا دويم امراه باتت وزوجها عليها ساخط يو خدش پتيره کې خاون وته غسي څه مطلب د خاون اطاعت نه کوي د سره وجنا د سوی خوي خراب دي یا د خاون په جایزو کې اطاعت نه کوي او کچر ته خاون ته په حیث کې جماغ وړیا په نفاس کې نو بیا ګناه په بال پدې نه دي په خاون دي بیا ورجل سمع حي على الفلا بامت مراد دي ثم لم يجيب ده اجابت نه اجابت عملی مراد جمعه تلان نشي اجابت قولینا دام مکروه تحریم دي کور کې مونږ خو خنه دي بغیر د عذر نه نو حدیث سمع معلومه شو چې یو قوم په بد ګڼي د دین د وجه نه نو مونږ یې مکروه تحریم شو بل خاوند اطاعت بکے وی نہ کنو گناہ گٹی او بل بانگ چوئی لا صلاۃ لجار المسجد الا فی المسجد وفی الباب عن ابن عباس ابن ماجہ کے او دت الحج دے طبرانی موجم کبیر کے دے ابن عباس ابن ماجہ کے دے حسن دے او دت الحاب طبرانی موجم کبیر کے او دت عبداللہ ابن عمر ابو داؤد کے دے غم ضعیف دے او دا ابو امامه داري رستورا روان دي شابا قال ابو عيسى حديث باسن رضي الله تعالى عن الناس قل ان قبل هذا من حسنين عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ابو عيسى اغا مرسل دي حسن بصري او نور دا چه دي ضعيف دي دلتا خوي سوي مسندي وسميتو انسا ها لكن دا فدي وجا مسترف شو دلتا مسند رو بل دي مرسل دي ها او ضعيف ابن مارا توج محمد ابن قاسم ما نسونا كل كلام شو ها ومحمد ابن قاسم تكلم فيها هو وزاع وتوي كذاب وتوي ها وليس ذي هذا اليوم قال يا قوم من اهل ان يؤمر اي امر اذا قوم هم يقالون اذا كان او قوم دين داري ها شابا اذا كان الامام غير ظالم فانه يسمع على من قال يا رب احمد واصحابه يا رب يا قال يا واحد من الناس فيا ودو دري بد قالين لا باس ان يصلي بهم اکثریت لے اعتبار دے حتا یکرہو اکثر القوم شبا و بھی قال حدثنا عمر قال حدثنا علی بن منصور عن علی بن اسد عن زیاد بن ابی جعد عن ابن خالد بن مستلق رضی اللہ تعالی عنہ قال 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 سيدنا جعد عن الثاني امرأة ما سد صدها و امام قوم من قال ما قال جبن قال منصور فصلى عن امر الامام مخير لنا ان راى بهذا الائمة الطلبة فما قام سنة فانما يقال امر كبير هنادم تیر دے جریرم تیر دے ہلال ابن اصاب ثقتن زیاد ابن بلجعد اشجعی دے زیاد مخکم تیر شوی دے سقر اوی دے عمر ابن حارث دا حضرت جویریے ام المومنین رور دے دا جویریے ام المومنین رور دے حضور پاک اوخشو او صحابی دے لگ روایات تیتے قال کان یقال داوی لکی گی چ اشد الناس دی وی کان یقال خو خیر صحابی دینو عذابا اسنا دا ډیر دی خدای وخت کې پدې مقدس دو فرمایلی دی دو ته مستحضر امراه عصت زوجها خدا ال چې خاون ګنا د دی وی او کده خاون ګنا وی نو بیا وبال پدې نشتا لا طاعت لمخلوق فی معصیه الخالق هغه ته ګنا مطالبه کینه مبانی وإمام قوم وهم له كاره تفصيل ما وقال جرير قال منصور فسألنا عن الإمام من سؤالك دا منصور وي دا خبل استاذنا في هلال دي دا إمام كده إمام ولي قيل لنا إنما عنا مراد قلي بدي أي مظلم ظالمان فاسقان جاهلان وي بوقت منذ نكي فأما من أقام السنة اسم على من كره ماذا توقتي وي شبا وبه قال حضرنا محمد بن إسماعيل قال حضرنا علي بن محمد قال حضرنا حسين بن عبد قال حضرنا أبو قال حضرنا أبو قال حضرنا محمد رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة من عبد الجاري صلاة وما قال من رأت العبد حتى يرجع ومرأة بعد تزوجها على سابق وما مقام منهم له كارمنا قال أبو عيسى هذا حديث حسن قريب من هذا الوجه وفي غالب اسمه حزون فرمائی کہ محمد ابن اسماعیل ہم تیر شوی امام بخاری دے مراد دے علی ابن حسن ہم سقہ دے حسین ابن واقد مروزی سقتوں صرف نمرہ چہ حافظ وی سقتوں لہو او حامن ابو غالب نو حزور دے سشے دے صدوق خو حافظ دے کلی قد یخطے او کل کل خطا کی گی حزور وید ابو ماما باہلی نمی ورید لی دی یقول سوئی
چې قال رسول الله صلی الله علیه وسلم روایت نور په نسبت مضبوط دی غلاثتون اگر چې دي کوم دوراویان کمزوري دي حسین پکې دي او وهم پرا دي ابو غالب هم یخطئ خو خیر ذا انور نخدي ثلاثتون اي ثلاثة اشخاص مبتدا نکره واقع شو کلام پکې کړی دی لا تجاوز صلاتهم اذانهم د غوږ نه لمونځ نه پورته کېږي الهي اسعد الکلیم الطیب والعمل الصالح يرفعه كناية عدم قبوليتنا یو بل معنی هم درته کوم د غوږ نه به نه پورته کېږي د قیامت پر ورځ هر سړی د خپل عمل سوري کې دی دا بیا د غوږ نه نه پورته کېږي قیامت پر ورځ پرې سوری نه کوي لم ښکلې معنا ده عبدالعابد حتی یرجع ذمه فارغېږي خو ثواب یې ونه شو وامرأة باتت وزوجها عليها ساخط تفصيل ميو امام قوم وهم له كارهون قال ابو سهل هذا حديث حسن حسن في اعتبار التوعدد الطرقوي من هذا الوجه وابو غالب بن محزور دي مارا توي كحافظ ابن حجر سوي هذا مطالقة ومي ورد كان او زوج كلام بكتير شو ها صدوق قد يخطئ ها وبه قال حدثنا احمد بن قال حدثنا ليث بن شهاب عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صلاه كل عشاء وسلمنا قال ان صلينا معه ركوعا ثم صلى فقال انه امام قال انما جعل الامام منكم به فاذا كبر فكبروا واذا ركع فاركعوا واذا رفع فاركعوا واذا رفع سمع الله لمن حمده فقولوا ربنا ولك الحمد واذا سلم فاسجدوا واذا سلم فاسجدوا مساله ببخاري كثيرا من دبياده تبعنا یاد وسات مولانا سے فرض ہو کہ خدا حکم دے نفل کے نفل مخ کے کا نفل قاعدن سید بلکہ پمرکب ہم سید بلکہ کہ مسافر و مخت قبلے تم نو سید مخ کے دیر خبر دا فرض ہو کو فرض سے کم سڑے قادر پر قیام ہوئی قاعدن مان دی بالکل ممنوع دی صحیح کی گئی نا قیام فرض دے سے او که یو سړی قادر په قیام نه نو قاعده نه بیا کولی شي او که په قعود نه بیا مستجعا هم کولی شي اشارتن خلاصه ده چې فرض کم کم سړی قادر په قیام وي نو قعودا ممنوع دی ممنوع قومو لله قانتین قیام د یو ډېرو نه فرض دی اوس که یو سړی جالسن کوي او دی معذوره دی بالکل کولی شي خو امامت د قاعد څنګه دی نو امام مالک صاحب خدا وایي چکه چرته امام جالسو برابر خبر دک قوم معذورین دی او که غیر معذورین دی یعنی قوم معذورین قاعدین دی او که غیر معذورین دی نو بالکل امامت ورپس ممنوع دی سمعوی امام مالک صاحب سوی که امام معذور و قاعدن منسکاو او قوم معذورین دی قاعدن ورپسے کئی یا قوم غیر معذورین دی پا ولارا ورپسے کئی بالکل اقتداء قاعد پسے صحیح نہ لدا رہا پانے او زمان امام محمد صاحب سوئے اغوی کہ قوم معذورینی ورپسے کئی با خیر دی ہم معذور دی قوم ہم معذورین دی دی ہم معذور دی قوم ہم معذورین دی دی مشل دی قوم مشلیان دی نو خیر دی او کدی معذور دی پناست ہے کہ یو قوم غیر معذورین دی پولا لکی نو محمد وی بی مکروح تحریمی دی سدی مالک وقت پر مذہب کی فرق پیش ہوئے کرنے او جماہیر سو جماہیر وی نا اقتداء سید ہو کدی معذور دی پناست ہے کہ یو قوم ولا لکی صرف احمد ابن حنبل وی وی قوم بمناستی اگر کہ غیر معذورین دی قوم بمناستی اگر کہ غیر معذورین جالسن بکے دیم جالس و قوم اگر کہ غیر معذورین ادری کی بنا حدیث دلیل دوست براش او زمونگا او دا شافی سے او دا جماہی روپنیز باندے کہ قوم معذوری خو پناستا دی اور پسیب کے کہ قوم غیر معذورینی پناستا بنا کی بلکہ او لانا بکے دا اختلاف تا مذاہب ہو دی اس پر خبر اللہ راش و دلائل براش و ترجیح تا ما ہوا راجح ہم راشی قطبم تیری لیسم تیری نشابم تیری انسم تلور راویان دی کل مضبوط تی قال خر رسول الله صلى الله عليه وسلم عن فرس عند فرسنا وجحش زخمي شو نقول معذور شو كان فصلى بنا قاعدا فصلينا معه قعودا فشا مستدل شو مولانا سيد قوم معذورين ندي مش قوم معذورين ندي هذا مالك بن المنسيكي جنا وهي كان يا يعني
اوی قوم کا معذورین دی پناست دی بیا ندی سی او کا قوم غیر معذورین بیا ندی سی فاقا خورت شو خوی ما محمد سیب سوئی اوی کا قوم معذورین دی پناست خو وسر بیا سید او کا والاری بیا ندی سی نو دلتا قوم وسر معذورین خونو بیا وسر پناست کلی داد احمد مصدر ومن صرف فقال انما الامام يا انما جعل الامام ليؤتم به فاذا كبر فكبروا فاذا ركع فركعوا حديث بخاري كثير دي فاذا رفع فجمع فيه التعقيب مع الوصل يا دليل ذكر فاذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا ربنا ولك الحمد فاذا سجد فاسجدوا واذا صلى قاعدا فصلوا قعودا اجمعوا فمعذوريه وغير معذوريه فناس تبعكوا مالك دق سوي قل ذا امام مالك ذا احمد دق سوي حديث ذا احمد مستدل شو او دا مالک دلیل سری زن پی پیکا پا داری قطنی که جابر جعفی نقل که دی شعبی نو مرسل دی یاد جابر جعفی نقل که چانا شعبی نو سمیوی جابر جعفی نقل که چانا شعبی نو مرسل دی اگر که حدیث سنگ دی لا یؤمن احد منکم بعدی جالسا وای لا يقمن احد منكم بعدي جالسا نوايا شعبسي لكن يوخ مرسل لشعبين بورتا ده پیغمبر قول لي مرسل دوهم جابر جعفي كاذب لي متروك دي علماء لي كريم متروك دي بلکه بعض علماء وتا كاذب وي متروك دي متهم بالكذب دي هذه نحن جوابكم كما تفتح قدرات إن شاء الله لدي قد برد إمام شابي بخبره دا أغا زمانه وكي مخكنه دا دا مخكنه زمانه دا من سوخ دي وقت رسول الله مبارك مدر وفات كتاه تبتر بخاري كتير هو ناس تو أو قوم ولا لو يادر دا حضور پاك ناس تو قوم سو او شافی پخپلوی انما یوخذو بالآخر فالآخر من فعل النبی صلی اللہ علیہ وسلم او دا اغاو چه حضور پر زخمی پا بشربکی مستا دیو پسی برا خطر بخاری کشتا نبی علیہ السلام زخمی شو اصنا پروتیو او برا مشربکی تو صحابہ ور پسی تریو برا یوتا مستقلی دا اغا یاو دے محکی دا وفی البانی آئیشا نوابی ورہتا وجابی ممی ورہتا رضی اللہ تعالیٰ مسائل ما بخاری کی اس کے رسمیں تو ہوئے عائشہ و دا بہر دوالا بخاری مستد کری دوالا بخاری مستد کری اور دا جابر پا مستم او پا ابن ماجہ کری مستم ابن ماجہ دے ابن عمر مختد دا احمد کری دا طبرانی موجم کبیر کری طبرانی کی معاویہ والا قال ابو عيسى حديث حسن رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال عن فارس بن جحش حديث حسن صحيح وقال له بعض اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قال عن فارس بن جحش فريوتي ودا ظل واقع هذا هم الى هذا الحديث من جابر بن عبد الله وسيد بن حذين وابو هريره وغيرهم رضي الله تعالى عنهم في هذا الحديث يقول احمد اصحابه قال بعض اهل العلم اذا صلى الامام جالسا لم يسلم الخلق الا قياما فان صلوا قعودا ام يزيهم عائشہ نہ کافی کی گئی ہاں اے حدیث تیما سر یا سوال قائمان دا عمران ابن حسین روایت تی سیبا ترجمیات کو سوال قائمان فَإِن لَمْ تَسْتَتْوِعْ فَقَاعِدًا فَإِن لَمْ تَسْتَتْوِعْ فَعَلَى جَنْبٍ یا کہو سوال یا کہ سوال فَإِن لَمْ تَسْتَتْوِعْ فقاعدا فإن لم تستطع تو فقادر فقيام بعدي انا ولي ادريك لو صرت سي شمالانا شباب ابن سوار مدايني ثقة حافظ شعبة بن نعيم ابن ابي هند ثقة ابي وائل بن تيزي مسروق من عائشة فربسيشا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما بي بقى من بعض الذي ما تتيه قال سؤالك دلت ابو بكر فتي شات مسكر بالكل جي سالي بعذوري پناستا كولي شي لكن بل ذكر هذه النبي عليه السلام مخك كي ناستا
ابو بکر اواز اور او خلق ته یاد دي دا مختلف حالات تکم کړ یو کو وخت به ابو بکر پسې پناس تکړي او بلغه حالت ته لو سر پسې شه والا ابو عائشه حدیث عائشه رضی الله تعالی عنها حدیث حسن صحیح هو علی ابن وقت رضی الله عائشه رضی الله لا روح مروی دي عائشه نه ابو بخاری مسلم کې دي ها علی نبی صلی الله علیه وسلم قال اذا صلى الامام جالسا فصلوا جلوسا وروي عنها ان النبي صلى الله عليه وسلم قال لما ذي دا دي ګور اوسه ابو بکر یصلی بالناس دا بخاری مسلم کې دي فصلى الى جنب ابي بكر والناس ياتمون بابي بكر وابو بكر ياتم بالنبي صلى الله عليه وسلم شابتي وروي عنها ان النبي صلى الله عليه وسلم مختلف حالات في كان سيف شابها وروي عنها ان مالك رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم صلى على بعض بكر وهو حائل آه. حدثنا لذلك عبد الله بن ابي زياد عبد الله بن ابي زياد ثقة شابها دوم ده دغي متن ده پار سند ويها محمد ابن طلحة ابن مصرف ده غزوه ده ها صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم دبان دي بعض علماء كلام كي بده محمد وي ثقة يخطئه لكن متابع عشتوس بدل راشي بعض حضرات وتوي ضعيف ليس بقوي سوق صدوق له اوهام ومتابع الى روان ها صلى رسول الله صلى الله ثابت ابن اسلم بناني ثابت بناني كي وتوي ثقه العابد ها قال بعد ابن قائد في ثوب مبشر به قال ابو عيسى حديث حسن صحيح ولا هو هكذا رواه يحد ايوب بن مريم ده قال ولا متابع ولا راغي سوقي متابع شو اي يحيى ابن ايوب عن حميد يحيى ابن ايوب متابع شو ودا ثقه ده ها قال انس رضي الله تعالى عنه وعنهما قد رواه غير ماحد عن حميد نور قسان اغي بقي ثابت نہ روڑی نبی حدیث من قطع کر دی لیکن دی وہ کہ من ذکر فی ہے من ذکر ان ثابت ان فوا صح ہو نو دا مختلف حالات کل ابو بکر پتی پناس تکڑی دا او کل ابو بکر جم کی وقف و لالا کڑی دا قوم پو لالا او دا اخیری عمل دی نو یوخذو بالآخر فالآخر من فعل النبی صلی دا منسوخ شو دا محکنی بس بکو مولانا د خاون له اړخه خزه ته د نکاح پیشکش وشي دې ته د خزه لپاره قبول نه دا وعده دا قبول نه دی یو کس د شیغار نکاح وکړي مهر مهر مثل ور نکړي هر یو بیبی ته لس زره مهر وټه کی نکاح وشو کنه مولانا صاحب دې کې مهر مثل لازمي ورکې کنه ورکې نکاح کې خطبه ونه وي